د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. شولی تخلا خلاص په شمال کې د بازو ولسوالیو سقوط نه وروسته فراه کې فراه خار ته طالبان پرون ننوتلل او الته ډېر ځینې ونیول، جګړه وشلل. تلفات باره کې تر اوسه پورې دقیق ارقام چا نه دي وړاندې کړي. د فراه والی خو 300 کسان یادی، خو شفاخانه او وزارت هغه 30 کسان کشفیکش کسان یادی چې جسدونه شفاخانه ته وړل شوي. په ترتیب تلفات دواړو خو ته تبانه وختي یو ورځ مکمله جګړه وشلل. په خار کې ډېر تجهیزات مخالفینو لاسته ولوېدلي دي. ویډیو راپورونه ښیي چې کانتینرونه او کانتینرونه وسلې ایستل کېږي او رنجرونه او همویګان مخالفینو لاسته ولوېږي. دغه سلسله شروع شوې ده په جغتو کې، په بادغیس کې، د غزنی په جغتو کې همدغه رقم ولسوالیګانې لاس په لاس شوي دي. ولسوالۍ یا مراکز مخالفینو لاسته ولیږي، بیا بیرته حکومت لاسته راشي. لیکن په دغه منځ کې چې څه واقع کیږي هغه د مخالفینو تجهیز دی. بی بی سی یو ډېر جالب یو څه لیکلي دي چې طالبان په فراه کې د یو کال تجهیزات ورته ورسېدل، او په دغه کې چې کوم افغانان وژل کیږي، زموږ سرتیري شهیدانیږي، هغه نو ټول ته وضعیت معلوم دی. دغه لوبه څنګه روانه ده؟ ولې دغسې واقع کیږي؟ د فراه په اړه ویل کیږي چې مخکې نه حکومت خبر و چې طالبان راځي، دغسې حمله کوي. همیشه په هر ځای کې هم دغه یوه قصه روانه ده، پوستې باندې که ولسوالۍ وي، مخکې نه حکومت خبر وي چې دلته حمله کیږي، کومک غوښتل کیږي، نه رسیږي. کله چې سقوط وشي، د سقوط نه وروسته بیا نو عملیات کیږي. په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګری دی جنرال صاحب عبدالله نازک په هلمند کې د ملي امنیت رئیس. زمونږ بل ملګری دی ښاغلی عبداللطیف فارش، سیاسي چارو شنونکی. او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی حکمت کلیوال، مدني فعال دی، د فراه اوسیدونکی دی. ستړي مه شئ، په خیر راغلی. کلیوال صاحب، ستاسو اطلاعات څه دي؟ دغه وضعیت څنګه رامنځته شو؟ مخکې نه خلک خبر و، نه جګړه. فراه ښار باندې مخکې هم حملې شوي دي. یو ډېر مهم ولایت او دغه ولایت مرکز کې دغسې پېښه واقع کېدل، دا څنګه ارزوي؟ اولا سلام تاسو ته، ټولو مېلمنو ته او لیدونکو ته. د فراه ولایت جګړه د اوس جګړه نه ده. دغه 8 کاله کېږي چې موږ په دغه خونړۍ جنګو کې موږ ښکېل یو. او زموږ جګړه چې ده په حاصل کې دا د کورنۍ جګړه نه ده، بلکې نړیوال استخباراتي جګړه ده. خو د دې سره سره بیا موږ په کور دننه هم مشکلات لرو، چې یو د اوبو جګړه ده چې ایران نه غواړي چې بندونه په فراه کې جوړ شي. دغه په فراه کې جوړه شروع شوې ده. هغه بند درځم بادغیس کې کم بند ده. یعنی دوسر چلته د بند موضوع مهمه ده، لیکن دغه وضعیت خو مجموعا د افغانستان جګړه شده. زه هغه بند درځم. یو خو موږ باندې اوبو جګړه ده په فراه کې چې ډېر د بل هم د مخدره توکو جګړه ده، چې هلته د مخدره توکو ډېرې غټې کارخانې په بکوا ولسوالۍ او خاک سفید ولسوالۍ کې پراتې دي. او دغه د بل طرفه ایران اوس غواړي چې د فراه ولایت یو اکمالاتي لاره جوړه کړي. لکه څنګه چې جنرال صاحب ته معلومه ده، هغه سیمه ایران حکومت غواړي چې فراه اکمالاتي لاره جوړه کړي. د اوبو له امله ایران ته دا ځای مهم دی چې باید خراب شي، بیا نه شي. د قاچاقبران ته هم شته دی. په دې باندې حکومت نه پوهېږي، او که پوهېږي نو ولې داسې وشول؟ ولې ورته ترتیبات نه نیول کیږي؟ دغه تحلیل چې د فیسبوکونو کې د اوبو جګړه ده او دا قصې روانې دي، دا که حکومت پرې نه پوهېږي خو هم شرم دی، او که پوهېږي نو مخې ولې نه نیول کیږي؟ باید فراه ته خو ډېر ترتیبات نیول شوی وای. د فراه ولایت اداري سیستم چې څنګه دی؟ فراه ولایت یو عایداتي منبع ده. د پیسو د بادراوړو پیسې دي، د ګمرک پیسې دي، د مرز پیسې دي، د قاچاق پیسې دي. دلته فراه ولایت چې دی، د دوه غټو ارګانو تقسیم شوی دی. یو سپیدار کسر دی، یو د هر کسر تقسیم دی.
ارګ هم خپل کسان هلته ګماري چې فقط پیسې ټوله کې چور وکي هلته مدیریت په سفر کې ضرورت هیڅ مدیریت نه لور مش په فرا ولایت کې او سپیدار باندې هم غواړي چې خپل په دغه چور کې دوی هم خوځان صحیح وګڼي او دوی هم دغه پیسې په اتزان ته پیدا کړي په فرا ولایت کې وام هي د بل خوا چې مشراسو مش ګمرک بي په دې ارګ په دې چور کې ملی امنیت داخله وزارت او دفاع وزارت ولې خرابي یعنی ګمرک بچوروي د عایداتو مراکز بچورو خبره وکنه هغه خو اداري بیل قصه ده لیکن مخالفین څنګه فراخارت نوزي دفاع وزارت چرته ده ملی امنیت چرته ده داخله وزارت چرته ده ټوله امنیتي سکتورونه امیت د ملي امنیت رئیس جسیم خان هغه څوک چې کندز ته سکوت ورکړي هغه یو کس و چې عین هغه حالت په فرا باندې راوړ په عام هغه تکتیک باندې چې کندز ته سکوت ورکړي همدغه سپاغه تکتیک باندې فرا ته هم سکوت ورکړي درې ورځې مخکې د فرا د امنیت کمانډر مرسیال سره او څو کمانډانان سره خبرې وکړي هغه وای مشته ملي امنیت داسې معلومات راکوي چې مثلا په فرانش په پورتو باندې حمله راځي په فرانی پوسټي باندې څوک دي چې حمله راوړي فلانه وای موږ ورته چې فلانه خوشبر میشي مخکې مرده د څنګه په مور باندې عمل راوړي نو موږ هلته استخباراتي ضعف لرو استخبارات په سفر کې ضرب دي او د بل طرفه والي صاحب هلته خپل په عایداتي منبو باندې مصروف پدې لیوا چې د خپل په عایداتي مصروف پدې نو د دې په منځ کې و ما هنګي وجود یعنی چور دی بالکل چور دی لیوا په خپل عایداتي لوبو مصروف ده والي په خپل مصروف ده ملي امنیت په خپل مصروف ده نو فراخر به خود سقوط کوي یو خبر و خښه زکم موږ لیواله روچ 3000 ظرفیت ته 2000 اضافه ظرفیت هم راغله د کومکی او څه کم 3000 پولیس لرو ارت استخبارات لرو موږ لشته لږ اوس نظر کوالرو مګر بیا هم موږ ضعف ده جنرال صاحب دغه وضعیت څنګه را پیښې دی شي کچور وی که ار څنګه وی دغه تشکیلات د ملي امنیت اردو پولیسو دا خو خود مختار مستقل تشکیلات د فرا ولایت نه دي چې موږ وی اول ته چور قصه ده نو ارسه د سکیږي د دفاع وزارت رهبری څه کوي ملي امنیت رهبری څه کوي د وزارت خبر نو دغه وزارت په مملکت کې څنګه راپیښې دي شي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ټول شهیدان ته په فرا ولایت کې سوي جغتو کې سوي ټول افغانستان کې تاسو نه عدالت ټول خدای پاک به بخښي خدای دې شور سره کې مشتمل وسه ولا غلا را پات چې دعا ورته بدبختی په لوی د لوی سره سره شروع ده د چ په ولایت کې چور شروع دی چور د مرکز د پاره شروع دی اصلي غله په مرکز کې ورته ناست دي دا غو د پاره دی مجبور مکلف دی یو څوک چې په پیسو زی دا د پیسو دلته کیږي نو هغه مجبور مکلف دی چې چور وکي نو یو څوک چې دلته په مرکز کې پیسې غواړي هغه په پیسو استي او دا واځي موږ په سلسله واري اوریدلې دي چې په مرکز کې پلانې دی پیسې اخلي دا یو اړخ دی دوم اړخ چې تاسو ول په خپل خبرو کې چې بي بي سي راپور چیر کې چې طالبان سره د یو کال اكمال د فرا د ولایت څخه وکي دا اكمال خو مکمل پروت د داخل ګو سره دوی ول ونس ولې جګیدلې په دې ارتباط باندې اساسي موضوع په استخباراتي زوب کې د موج استخبارات په مملکت کې نه لرو چې په هغه اساس باندې کوردیناتور ته ورکی چې دشمن را داخل باید نسیده چې دشمن ستاسو کور دروازې ته را رسیږي او بیا ته ورسته د په هغه وخت کې جنگ واړی دلته پراګندګي تبلیغات ټول شاکیر زه درته یو میاشت تر مخوم دا احتمال و چې پر پرام لا وسی شپږ میاشت تر مخوم دا احتمال یو کال در مخوم پر کندوز باندې دا احتمال چې کندوز سکوت کوي پرایم ورسره کوي دا احتمالونه هر ورځ دي زه درته وایم اساسي مشکل په چیش کې اساسي مشکل په مرکز کې دی زموږ پر رحماني کې ستونزه ده زموږ پر رهبری کې دا ستونزه ده هغه مسیرونه چې د دغه مملکت جنگ ځنی اكماليږي د دغه مملکت دښمن ورته داخليږي او تر کومه هدف ځان رسي دا ټول معلوم دي پر دې دوا کال درې کال تر مخه مش په لمن کې ډېر کوششونه وکړل چې تاسو زموږ اردو زموږ پولیس مرابره غند کوي چې په کور کې مش په جنگ اخته کړي دروش په 10 کیلومتر سرحد مش په شمول زوي کې لرو په واځي ټکو مرتول چې که زه په هغه وخت کې امنیت ملي رئیس هم په زابل کې دا دروش په 10 کیلومتر سرحد چې بنسي دا یو کنډکټ سرحد دی غواړي نور مکمل تر لوګره بیا راځي د غزنی پورې دا ټول اكمالات دښمن بنديږي دښمن خو څه د اسمانه نه دی نه پوهیږي زخمي ستاده سرپل زخمي چیرې دي
ستاده مېمنه زخمی چیرېږي ستاده پاریاب ستاده غور ستاده روزګان ستاده د ټول پاکستان تر واجی دا لار معلومه ده چوټو برنچې لار معلومه ده دا واز د غلا د پاره د لار پرښول سوی ده د دشمن د پاره د اکمال د پاره د اساسي پرښول سوی ده څه خبره ده چوټو برنچې خانشینو دي شو د وکاله کې سکوت ولر یوي څوک نه اکمالي او سرحدي پوسټ دي پر د المن پر غاړه واچو دي 155 کیلومتر موږ د بوست میدان څخه داسې د صاحب مساحت خالي لرو 210 کیلومتر د ریګستان زموږ مساحت دغه خالي ولاړ دي یو پاکستانی فوجي کور سشته د بوس میدان څلور کیلومتر تر راسي هیڅوک د دې پښتنې نسته دا هغه مسیر دی چې دا د جنگ مسیر نه دی موږ په وار وار پر دې ټګار ورته وکړي مرکز تم راپور ورکړي چې تاسو چې په شمالي لمن کې یا په پراکی یا په نور ولایتو کې اردو ارس په کلی کې عملیات وکوي دغه کې دوی یو نه یو واستوي چټو برنچته چې د سرحدات کې سرحدات کې څومره مشه دښمنی کمالات کول سي نه هیڅ کول سي په دې کې شک نسته چې کلی شرط جنگ را ورسېږي هم په تلفات تیج اون به دشمن د منځ زی اون به عسكر د خکیج اون به وسهای لکیج او دلته په دغه وبو چخړی کی خو په خوره بو کی ما یانی ولکیج یو غلطه چیر دل چې سیستم جوړ شو په مرکز کې باغان د ازغ لانی کیج لکه په پراک چکیج یا په المن کیج یا په بل ولایت کیج غاک مخس زموش په مرکزی اداره کې دی زوازی درته زموش په رحمری کې دی اول دی خوشبه ورس په توتیو سره اخته دي ستاو په ټپی پیسې بده دي د پاره مصرف پیدل چې یو رئیس د امنیت یا کمانډان د امنیت په هغه اندازه مصرفول لکه نن چې راځي کمانډان د امنیت مصرف یی چې د کندارم پراته کوما کړی کله نو خدغه تشکیلات چې تشکیلات کې تغییر نه دی راغلی یا په لمن کې په ریکی جنگیږي ځکه زه په هغه خلکو پر اړه لري چې موږ په څه شکل ته ویني هغه حکومت دغه راځي کته ویل ولر نو خود دښمن چې تاسو په پراک کوما کړی دلته ویل استکه استا خبره چې شنو لوځي تغیرات وکړ دا تخیه ته پوجي چې د ملک امنیت سمول د پاره نه دی کړی زه احترام لرم دغه جنرالان ته دغه ځوانان ته چې دی راوستل دا نه دغه انتخابات ته پاره وکړ چې دغه بچی دی تر وخت په بزان سره وساتي ته دغه غلاو د پاره وکړ زموږ اساسي تغیرات معلوم دی ګوره تاسو وګوري دلته یو څه څنګه دا چې موږ ځین شان پر مخکینی دوره د حکومت راچو څوار نسکاله د هغه حکومت چې څون وخت تیر سو په هغه څوار نسکاله کې څوک په هغه مهم پښتو کې چې موږ نه موږ پر هغه حکومت باندې پړاو راچو چې هغه دغه کسانو دغه وخت چې دلته پر اسکی د حکومت ناس دغه وخت هغه وخت کې هغه وخت کې دغه څه پروژه وګور زه یو پروژه درته شم د ډایاګا د جوجیا پروژه مجلس په څه لپاره او چا ملي کړ هغه څوک هغه کسان د برتل مالی پولیس په نامه باندې راوسته په کډ کې توپک ولاسر کوي یو واره خالص علاقه د ډایاګا د جوجیا په نامه برتل هغه کسان راولې برتل توپک ولاسر کوي یو دوم په هغه وخت کې ستاسو د ملي پروستون پروژه چې امریکایدل په افغانستان کې د انکشاف دی تاسو خطا پروژه چې زموږ لپاره سوې زهر سول د ملي پروستون د پروژې پیسې موږ په ذهني جنگ داسې په شکل باندې چې ستاسو یو ولا سوا کس یوازې موږ په کندهار قرباني دی پروژې د برادر چې د ملک په نامه د خان په نامه باندې د ملي پروستون پروګرام په نامه باندې وژل سول شوراګان ورته جوړ کړي اړین هغه کمیټې ولکه دغه په وخت کې جوړ سوی دی ساور انقلاب په وخت کې هغه کمیټې په اکل کې جوړ سوی زه وایم دا هغه پروژې چې پر موږ اساسي 15 پروژې عملی سوی دا په هغه وخت کې عملی سوی نتایج نن ته اخی د سولې پروژو یو طالب ایران وستلی د هغه سولې په نامه باندې برادر نو عبد الله په هغه جلو کې ولاړله تر اوسه اډکیو مرک دي او نور طالبان هم داسې چې سولې کې زړه شکړې دي هغه بیرته یالته ترور یا به راګری دل دی یو دوه پروژه دي د بلی په وستون و چې ټول کلو ته جګلین سړک برما ورسېدل په دې باندې موږ شک هیڅ شک نشته مګر هیڅ څوک په کلی کې د حکومت په نامه نه پیژنې وای دا موسسه وځک موسسه طالبان په وخت کې برمې وایي دا اسمه یې منو د خلکو اسهام د دولت د خلکو د حکومت لپاره داس جوړ شو چې نو پاسې لاراله د بلی خوا ته طالب رااله درېو پروژه د ډی ډی آر و ولې دا وسله ټول ته چې دا امکانات نه درلودل یا د خلکو ولې خالص لا کول خو طالب بر سره استلی او القاعده در سره وایي د خلکو جرم شو خو ولې استل هغه خلک دی وېستل دا یو کې صرف 15 پروژه دی دا یو کې پروژه دی چې څه سلا وي ورته هغه د حکومت یا د خلکو په لاس کې ودا ټول نه نه په خالي لاس خلک ورل کړی دی او بل جبرت ولایت داس خلک استول دي دا جنگ په دوه پکتور مختزی یا با کیدلری یا با وکدلری وس داس خلک ستو ولات کناسی ورکه یا کیدلری یا وکدلری ستا وردو ستا پولیس ته هیڅ نو په اسلامي نه غابن داس یو شی نه تشریح کیږي چې ته جهاد کوي هغه دا فکر کوي چې هغه 15 زره غوړی یا 12 زره غوړی یا هغه ځان ګوره دا تلپات مش په دې خاطر جوړ دی ولی دشمن مختر عزیز په دې کې شک نشته چې تعلیم دا کې دی لاز سره روان دی تا دا هغه په مورید کې کم بحث ورته کړی ستا دا جاوکاپ وزیر
چې موږ په دې جګړه کې د باندې بولو د طالب قاضي راځي توبه کې په لاس کې دی هغه جنگي جرسه او کا وزیر ځان ملکی بولی استاد مصطفیات رئیس ځان ملکی بولی وایي ته ویلي دشمن ولې انتحاري وران کړ هغه ته ټول په ولس کې نیولې هغه د معلم در شهیدی هغه د ملکی مامور در شهیدی هغه د ټول بخش موږ واز پړه د اردو او پولیسو هغه د پولیسو یعنی خبره په مرکزی حکومت کې دا او د پالیسی چې په افغانستان د سیاست چې په افغانستان حاکم دی دا غي نتیجه هغه که جغتو کڅ کیږي هغه که په فرای کې سکیږي یا که په شمال کې سکیږي دا غي نتیجه ده نو هغه هدف څه ده به په غوږ سره خبرې کوو چې هدف څه ده ارسب دا یوازې لکه څنګه چې مخکې باسو شو هم دغه په رسنوي کې فیسبوکونه کې بس کیږي د اوبو جګړه ده د ایران مداخله ده بشک چې ایران وسلیم نیول شوې دي دا قصې به وي دا رقابتونه شته ده لیکن دا یوازې د اوبو خبره ده او که د امریکا د سیاستونو نتیجه هم ده دغلته د محاذه وخت ودیږي چې ایران امریکا د برجام نه وزي او ایران سره د کرکچ زیاتیږي نو څه فکر کوي جناب زوکس په لومړي سر کې تاسو ته کلیوال صاحب ته جناب جنرال صاحب ته همدارنګ د کابل نیوز تخنیکی همکارانو ته لیدونکو ته سلامونه ونی کې هلې په لومړي سر کې اجازه راکړي د فراد ولایت ټول شهیدانو ته د اردو پولیس امنیت عام وګړو څه چې شهیدان شوي دي خدای پاک درته فردوس جنت ورکړي ټپیانو ته د عاجل شفا ورکړي د کورنۍ غړو ته د خدای پاک جمیل صبر ورکړي ټول ولس په داستر ناورین کې ورسره شریک دي کلیوال صاحب او جنرال صاحب د فرا جګړه د استخباراتي او د حکومت ولی له اړخه ډیره ښه تشریح کړل جناب زواک صاحب که اجازه یې زه به د چریکي جګړې د تیوري په رڼا کې د وضعیت یو څه روښانه شي د چریکي جګړو تر ټولو مهم تیوریسن صدر مستون وایي چې د هر چریکي ډلې په مقابل کې چې حکومت جنګیږي او چریکي ډله چې د حکومت په مقابل کې جنګیږي د جګړې له پایل نه تر بریالیتوب پورې درې پړاو دي لومړی دفاع استراتیژیک دا لومړی پړاو ده په دې پړاو کې چریکان تازه جګړه شروع کوي حالت دفاعي ده حکومتونه په دې برجونه کې د لزان نه دفاع کوي تر ټولو سخته او اوږده دوره هم ده دویمه تعادل استراتیژیک دا هغه دوره ده چې د کلونو په تیریدو سره چریکانو په ولس کې ځای پیدا کړی حکومت خپل پخوانی ځای له لاسه ورکړی خو بیا هم په ولس کې ځای لري دا هغه حالت ده چې کله ولسوالۍ دولت نیسي کله ته چریکان نیسي کله ولایت دولت نیسي کله ته نه چریکان نیسي یعنی د دولت او د چریکانو ترمنځ یو انډول او یو توازن برقرار شو دا حالت وي تر ټولو هغه لنډ حالت ده دا امکان لري چې بیرته یا په دفاع استراتیژیک بدل شي او یا هم په تعرض استراتیژیک تعرض استراتیژیک تر ټولو خطرناکه دوره ده چې ټول ولایات د مخالفینو یا د چریکانو په لاس سقوط کوي مرکزی حکومت ولسی ملاتړ له لاسه ورکوي فساد خپل اوج ته رسیږي او د حکومت د ړنګېدو امکانات په دوه درې کلونو کې ده د مال انده طالبان له دفاع استراتیژیک نه په وتلو کې دي یا په بل عبارت طالبانو په ولسو کلو کې د چریکي جګړې د تیوري په اساس دفاع استراتیژیک پړاوې تیر کړی او زما په آن دا تعادل استراتیژیک ته ننوتي که څه هم ځینې نظامي کارپوهان او د چریکي جګړو پوهان په ده آن دي چې طالبان اوس هم په دفاع استراتیژیک کې دي تعادل استراتیژیک ته نه دي راغلي خو زه په دا عقیده یم چې تعادل استراتیژیک ته راغلي او د ده دلیل لرم لومړی د قندوز سقوط د فرا جګړه د افغانستان د ډیرو قوي او مهمو ولسوالیو سقوط او د طالبانو حاکمیت د افغانستان په خاوره دا په داسې حال کې ده چې د ټرمپ د جنگي ستراتیژي نه تقریبا یو کال تیریږي او په دې تیرو یو کلونو کې د غربي مطبوعاتو خصوصا د امریکایي مطبوعاتو د راپورونو په اساس د امریکا هوایي بریدونه تر ټولو نه زیات په یو کال کې ډیر شوي د ارسب دوست عمومي جګړې تحلیل دی چې لیکن یو فرا وضعیت که تحلیل کو مثلا فرا کې وس نن گزارشونه داسې دي چې وسلې نیول شوې دي وسلې باره گزارشونه دي چې نوې وسلې ورغلې دي مخالفینو ته دوربینونه دي راکټونه دي پرمختللې وسلې دي چې مخالفینو ته ویل کېږي چې ایرانۍ هم دي او غیر ایرانۍ نور ځینو وسلې هم دي
نو تمرکز په اغیزی باندې فراکې چې د جګړې اوس نوې کومه بڼه ده. یو شمېر خلک کوشش کوي چې دا مثلا یوازې د افغانستان او د ایران د اختلافاتو یا د اوبو لانجه اوبو کې خو نوي څه شوي نه دي چې دا لانجه وي نوې نه کوم بند جوړ شوی نه اوبه کمې شوي نه دي یعنی اوبو جنجال خو پخوانۍ خبره ده او نوې هېڅ خبره نه ده شوې د اوبو څه شوي دي چې په هغې جنګي لیکن نوې څه چې شوي دي هغه د امریکا او د ایران د مابین دي دا د امریکا د څه یعنی دغه فراکې دغه وضعیت تغییر تاسو څه پورې زیات مرتبط کړئ په اولو کلونو کې د طالبانو جګړه په جنوبي ولایتو باندې متمرکزه وه او تر ډیرو آن دا و چې دا د پښتون قوم د یو برخې اعتراضي جګړه ده. طالبانو په تیرو کلونو کې د دغه تصور د بدل لول لپاره او د ښودلو لپاره چې دا جګړه ملي قیام ده جګړه شمال ته وغځوله. تاسې پوهیږئ چې په بدخشان کې تاجکان جګړه کوي د بدخشان تاجک طالبان فصیح الدین بدخشانی د طالبانو والی ته په بدخشان کې تاجک ده یعنی هیڅ قومي جوړښت نه لري. د جنرال صاحب د خبرې تایید ده چې عقیدوي حالت لري. راغله په فرا کې فرا په څو لحاظه طالبان ته مهم ده جناب زواک صاحب. تاسې پوهیږئ چې تیره په درې میاشتې مخکې طالبانو یو ویډیو خپره کړه. په دې ویډیو کې د خراسان څنګ د اسلامي دولت یا د داعش د معاون سره مرکه شوې وه مهدي په نام. مهدي د فراه د ولایت ده او ډیر تکړه دینی عالم ده او سلفي عقیده لري. ویل کیږي چې د همدغه سلفي عقیدې په رڼا کې له داعش سره وجه شوې وه. او فراه کې که د تاسې په یاد وي چې یو وخت کې داسې یو راپور نه شو چې د داعش بیرغ جګ شوی ده په حقیقت کې ده و. فراه ته د طالبانو توجه یوه برخه دا ده چې نشي چې دا برخه د داعش لاسته وغورځېږي او د هغه هڅو په پایله کې چې مهدي بیرته طالبانو سره بیعت وکړو دا هم د همغه کړۍ یوه برخه ده. یعنی د طالبانو لپاره د فراه یو اهمیت د داعش نه د ډار خبره ده چې امکان لري دلته حضور پیدا کړي. دویمه خبره جناب زواک صاحب زه وایم په دا حکومت اور بل ده خو په دا فیسبوک کې د افغانستان حکومت هڅه کوي چې د افغانستان حالت جنت وښي. که تاسې اجازه راکړئ زه یو لنډ مثال درکړم. تیره میاشت یو کاریکاتور په نړیواله سطح باندې اول شو. دا کاریکاتور یو ایرانی کاریکاتورست رسم کړی و. ډیر عجیب کاریکاتور ده د ایران د وضعیت کاریکاتور ده. یوه برخه کې غلا روانه ده یو ځای کې سیل راغلی ده یو ځای کې د امریکایانو د تحریم په نتیجه کې خلک وږي دي یو ځای کې د سوریې د جګړې په نتیجه کې خلک یتیمان شوي دي کونډې دي زخمیان دي. خو د ایران حکومت د ایران تلویزیون خي یعنی په دا کاریکاتور کې یو برخه د تلویزیون رسم شوی ده چې تلویزیون د ګل او بلبل عکس خي. یعنی معنا دا ده چې عیني وضعیت دومره خراب ده او تلویزیون دا شی خي. زه دا وایم هغه څوک چې په $200 په $300 په $400 باندې څه لیکي زه وایم چې اوس خو دا مکتوب تاریخ ده کنه ورونو دا خو د بیهقي دوره نه ده چې کتاب نه انکار وکړي چې ما نه ده لیکلی دا خو د تا عکس نشر شوی دی تا قلم ده. یعنی ته ولې واقعیتونه قلبي واقعیت کوې د $500 په مقابل کې ته یوه پیچلې مسله ولې ساده کوې یعنی دا ټوله جګړه ولې وپسې تړې. تاسې ډېره عجیبه خبره وکړله مهمه خبره وکړله چې وسلې راغلي. زه وایم چې د یوې لحظې لپاره فکر وکړو د سبای پاسداران په فرا کې طالبان تجهیزوي خو دغه حکومت خو 15 هواده تمویلیي کړي 15 او د نړۍ زبرځواکان ته سره ولاړ دي. یو ایران دومره وړتیا لري چې وسلې ورکوي هغه هم څنګه چې جنرال صاحب قاچاقي لري چې سپای پاسدار کوي یا ایسای کوي نو خو تاسو سره خو که د تجهیز مسله جناب زواک صاحب خو تاسو سره 15 هواده ولاړ دي نه دي ولاړ دي په نړیواله سطح ته سره ولاړ دي. دویمه خبره اساسي خبره یعنی منظور ده په پاغه کې خود سره ولاړ دي پیسې در درکې ټانک در ترکې تیاره درکې او دغه تر څنګ څنګ دغه تر څنګ څنګ چې ټول نه مهمه خبره ده هغه دا ده چې دا د بخش آباد بند ډیزاین تر څو شوی کنه یعنی پیران خو ته عملا اوبه نه دي قطع کړي یعنی اوبه د افغانستان لخوا تر څو نه دي قطع شوي که تا اوبه قطع کړلې او په مقابل کې دی وویل چې زه اوبه د ګازو په مقابل کې درکوم اوبه د تیلو په مقابل یا باندې اوبه خرڅوم هغه وخت که فرا سقوط وکړه نو موږ کولی شو چې دا د اوبو جګړه وبلو. صحیح چاره څه ده دغه وضعیت نه د وتلو لار څه ده اوس یو لنډه دمه لرو د مینې وروسته په دې بحث کوو. پخواني رئیس جمهور حامد کرزي
خلکو ته ویل دي چې یو لپ کې ویل چې باید خلک سره متحد شي یو شي د یو لوی جرګې وختنه کړې ده تر څو چې خلک د دغه وضعیت نه د وتلو یو لار پیدا کړي. د پردیو د جګړو قرباني موږ باید نشو. د پردیو جګړو قرباني نو وتلو لپاره څه کولای شو؟ یو لنډه دوام.